دا استارت کورس دوهم درس تا خرقل است. با درس دوم کورس استارت خوش آمدید. در اینجا ما به تقویت خواندن زبان پشتو میپردازیم. سلام گران و دوستان و تاسو څنګه زه خایم او ایله لرم چې تاسو هم ښه یاست. زه علیم او دلته د خوږ پښتو ژبه درس ورکوم. سلام دوستان عزیزم، حالتون چطور است؟ من خوب هستم، امید که شما هم جور و صحتمند باشین. و اما بدون وقفه میریم به سراغ آموزش. مهربانی وکړئ زما وروسته تکرار کړئ. لطفاً بعد از من تکرار کنید. متن دوم. زمره. زمره ډیر قوي وي. زمره په ځنګل کې اوسیږي. زمره ته د ځنګل پاچا هم وایي. زمره یو ښکلی حیوان دی، خو زمره هم یو خطرناک حیوان دی. زمره. شیر. زمره ډیر قوی وی. شیر بسیار قوی است. زمره په ځنګل کې اوسیږي. شیر در جنگل زندگی می کند. زمره تا د ځنګل پاچا هم وایی. شیر را سلطان جنگل هم می نامند. زمره یو ښکلی حیوان دی. شیر یک حیوان زیبا است. خو زمره هم یو خطرناک حیوان دی. اما شیر نیز یک حیوان خطرناک است. و اما لغات جدید این متن. اوسیدل. این کلمه یک فعل است به معنای زندگی کردن. ویل. این کلمه هم یک فعل است به معنای گفتن. زمره. این کلمه یک اسم است به معنای شیر. اخکله. این کلمه یک صفت است به معنای زیبا و قشنگ. زنگل. این کلمه هم یک اسم است به معنای جنگل. پاچا. این کلمه نیز یک صفت است به معنای پادشاه. و اما رسیدیم به بخش چالش و تمرینمان. متن‌های زرد را من می‌خوانم و متن‌های سرخ را شما بخوانید. زمره ډیر قوی وی. زمره تا د ځنګل پاچا هم وایي. خو زمره هم یو خطرناک حیوان دی. این بار متن‌های سرخ را من میگم و متن‌های زرد را شما بگوین. زمره په ځنګل کې اوسیږي. زمره یو ښکلی حیوان دی. خب دوستان عزیز، این بود درس دوم کورس استارت که برای تقویت مهارت خواندن زبان پشتو برای شما طراحی شده. اگر میتونین یک بار او را بنویسین، متنها را یک بار بنویسین و حتی از بر کنین، چرا که نوشتن و از بر کردن تأثیر یادگیری را بیشتر میکنه. د خپلو لایکونه او نظرونه سره زموږ ملاتړ وکړئ او نوې درسونه ته انتظار کیږي او زموږ د چینل غړي شئ او مهرباني وکړئ د دې ویډیو لاندې انګلیسي کامنت پرېږدئ ترڅو ستاسو ګډون حذف نشي. با لایک ها و کامنت های زیبای خود از ما حمایت کنین و منتظر آموزش های جدید ما باشین و لطفاً ما را به دوستان خود که علاقمند به زبان پشتو هستند معرفی کنید و یک کامنت انگلیسی زیر از این ویدیو بانین تا اشتراک شما حذف نشود.
تا در آینده شما رو به الله پاک میسپارم. در خدای پامان.